د پاکستان او اسرائیل یارانه د فلسطینیانو سره خیانت او د افغانانو خبرګونونه عمران خان هم مخالفت کړی. جزئیات هم دلته وګورئ او چینل هم سبسکرایب کړئ. د ټرمپ د سولې پلان چې هدف د حماس بې وسلې کول دي پکې د پاکستان ګټ کېدل خیانت وبلل شو. د جمهوریت نظام د چارو ادارې رئیس فضل محمود فضلي وایي د غزې لپاره د امریکا او اسرائیلو د سولې بورډ کې د پاکستان ګډون دا څرګندوي چې پاکستان د خپل تاسیس راهیسې د اسرائیلو د ګټو ساتنه کړې ده. فضلي لیکلي چې پاکستان د افغان مجاهدینو د ملاتړي هیواد په نوم یاد شوی او په عملي توګه یې تل خپلې پالیسۍ د امریکا او اسرائیلو له ګټو سره سمې تنظیم کړي دي. د هغه په وینا په راتلونکي کې به هم پاکستان په افغانستان کې هغه پروژې تطبیقوي چې د امریکا او اسرائیلو د ګټو سره تطابق ولري. د فضل محمود فضلي دا څرګندونې وروسته له هغې مطرح کېږي چې پاکستان د امریکا د ولسمشر ډونالډ ټرمپ په مشرۍ د غزې د سولې بورډ منشور لاسلیک کړی او د دغه بورډ په رسمي غړو کې شامل شوی دی. په همدې حال عبدالسلام ظریف بیا ویلي د امریکا د ولسمشر ډونالډ ټرمپ هڅې او سیاستونه په منځني ختیځ کې د صهیونیستي رژیم د پیاوړتیا، بقا او د مالي ګټو ته ترلاسه کولو لپاره دي. نوموړي ویلي ټرمپ غواړي د سولې تر شعار لاندې د فلسطین د مقاومت غورځنګ حماس بې وسلې کړي او یو شمېر اسلامي هیوادونه د اسلام په نامه د صهیونیستي رژیم ملاتړ ته وهڅوي. مولوي عبدالسلام ظریف دا کړنې د فلسطین د موجودیت پر وړاندې لوی ګواښ بللی او ټینګار کړی چې دا تګلاره د فلسطیني ولس له قربانۍ سره ښکاره جفا ده. بلخوا د عمران خان په مشرۍ تحریک انصاف ګوند هم د پاکستاني حکومت یاد اقدام غندلی او وایي دا د فلسطینیانو په حق کې خیانت دی. تاسو په دې اړه څه نظر لرئ؟ کومنټ کې شریک او چینل هم سبسکرایب کړئ.